السلام علیکم زه مرشد خان تاسو غواړئ جاب سٹارټ پی کې څنګه تاسو ته معلومات تاسو ته نوی جاب اور ایڈمیشن اور تاسو ته چینل کومه ایڈمیشن اور د هغه د پی جی پی جی پی آی پېښور ایڈمیشن دی او د پیرامیډیکل لپاره د نړیواله د خوشاله خبره ده اور انډیا سی ته ختم کړی دی انډیا سی نشته بس صرف چې تاسو کم دی پرفیکټس دی او پرفیکټس 5 تاریخ نه 10 5 10 2019 شروع شوی دی او لاس ڈیٹ چې کم دی 19 تاسو ته معلومات در کوم نو دنه مخه زما دا چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او بیل آیکن باندې کلک کړئ بیل آیکن باندې ځکه کلک کړئ دا څنګه چې نوی ایڈمیشن او نوی کم جاب زما ټول نه مخه تاسو ته ملوي چې دې ډیش بورډ باندې ګورې فارمز اینڈ پرسپیکټس ویل بی ایشوډ آن ڈیٹ 5/10/2019 ایڈمیشن فارم کلیکٹ فرام اعتماد اسلامک بینک نیشنل بینک پاکستان مین رنگ روڈ نیئر د لزاک روڈ پشاور د لزاک روڈ بانی نیشنل بینک اور اسلامک بینک اعتماد اسلامک بینک چکم دے کہ دا تاسو پرسپیکٹس حاصل اولے شی اور چ د ہلاول او چکم لاسٹ ڈیٹ دے 19/10/2019 تے کم سے کم دا ہلاوی اغاز پی جی پی پشاور ٹیل ٹو 19/10/2019 تاریخ پورے زے پی چکم زے پی جی پی پشاور کم مین انسٹیٹیوٹ کالج دے زیوی زیب چکم هغه چې دی هلته دورانپور کې دی نو هغه کې تاسو په لاس په لاس بهین د هلولی شئ 19/10/2019 پورې دغه معلومات ما تاسو لپاره ډېره مننه.